سلامونه و احترامات مو منئ ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. بلخ کې شپږ شپېته تنه عسکر او پولیس طالبانو سره یو ځای شوي. غزني کې د ملي اردو پر قرارګاه موټر بم برید لسګونه عسکرو ته مرګ ژوبله اړولې. فاطمه مرچل د ولسمشرۍ ماڼۍ د ویاند مرستیاله ټاکل شوې. د ولسي جرګې غړي وایي حکومت د غلو په لاس کې دی او یوازې جیبونه ډکوي. روغتیا وزارت ډاکټر غني ته وړاندیز کړی چې 50 سلنه حکومتي چارواکي دي له کوره خپل کار سرته رسوي. کابل کې یو پخوانی کمونیست جنرال د وسلوالو په ډزو وژل شوی دی. د طالبانو سیاسي دفتر استازو قطر کې د ډنمارک سفیر سره کتلي. امریکایي سفیر یو ځل بیا له کابل حکومت څخه غوښتي چې د فساد پر وړاندې رښتینې مبارزه وکړي. ملګرو ملتونو له ایران څخه غوښتي چې باید په بشپړ ډول اټومي تړون ته ور وګرځي. فرانسه کې د چورلکې نسکورېدو پیښه کې 15 تنه وژل شوي. د خبرونو پای.